چوروکوم پناہ مد اللہ تعالیٰ چ ڈیر بہن کے او مہربان ذات تے ڈیر ادرنو خوگو کلیوالو او مسافر مرگرو السلام علیکم امید کوم چتا سٹول ب ٹک ٹاک او روح جوڑیے اللہ تعالیٰ مد ہر غم پریشانے او بیمارو نپ امان ساتا مرگرو زمنگ د کلیوال رنگون سلسلہ ڈیر پ کامیابی سر روان دا او ستاسو د مرګرو د پیس سره مینا او دلچسپی هم روست روزه زیاتیږي. د دې مینې اصل وجه د پیج مقصد ده چې موږ پښتانه چې هر ځای سره تعلق لرو نو د خپل کلتور او د کلیوال جون سره به مینا کوو، ځکه چې دا خو زموږ په وینه کې شامل خبرې دي. نن د کلیوال رنگونه سلسله کې د ظاهر علی بای او د صلاح الدین بای په فرمایش د ډیر تاریخی او د ملمه دوست خلکو کلی گمبت کلی تراغلی یو، نو راځه چې ټول پکې په شریکا چکر ولګو. په دې خبره کې خوشاک نشته چې زمنګ د پښتنو هر علاقہ الله تعالی ډیر خلک او په فرق جوړ کړی دا. کده دغه ځای خلک نو انتهایی مینناک عزت ورکون کې او په کام مین خلک کابو حوا دا، نو اللہ تعالیٰ پر د حائس حد کرے دے. دا ټول زمنگ د پختنو د ساده والی بخترین سلا دا. هم دغه شان د گمبت کلی خلق او آبو حوا هم دا د گمبت کلی خلق پر ورولے او غم خادے کی کمالی خلق دے. دلته بنیادی سلور محلی دی چې په هغه کې بوکی خیل، جنا خیل، بڑل خیل او تاوس خیل راځي. خو بنده په ثابت کلی کې دا پارک او تقسیم بالکل نه مخصوصي، ځکه چې ټول خلک یې یو بل سره ډیر په مینه محبت او اهوت سره جون کوي. د گمبت کلی د نوم په حواله زمونږ د معلوماتو مطابق دا د گمبت شاه بابا په نوم آباد کلی دی. د اغوی مزار هم دغلته موجود ده. دلته بزو د دې کلی د اوسو مشهور شخصیت نمونه هم شامل کم د کومو چې د دې کلی د پاره پسنه شوبه کې خدمات دي. مرحوم چیرمین اکبر خان بابا، مرحوم عبدالغفار بابا، مرحوم محمد سیپور خان بابا، حاجی میر نواز خان بابا، مرحوم محمد اکبر بابا، مرحوم ملک شعیب بابا، مرحوم طارق ناظم صاحب، قیوم خان لالا، افتخار لالا، حاجی ندام احمد خان، مرحوم انجینئر ظفراللہ خان، مرحوم ڈاکٹر غلام فاروق، مرحوم رفیق خان، ڈاکٹر ذوالفقار علی، میجر خالد خان، اشفاق خان، نہاد علی خان، اکرام ممبر صاحب، مولانا نور الاحد صاحب، مولانا دارالسلام صاحب، مرحوم حاجی شیرگل کاکا، مولانا ارشاد استاد، مرحوم لطف الرحمن المعروف بخشالی استاد، حافظ فضل وہاب او حافظ اختر منیر. مرگرو کد چانم پغلتے یا د معلومات تو د کمی د وجی پاتی شوی نو بخنه بکوے، ځکه چې تمام مشران زموږ د پاره قابل عزت او قابل احترام دي. گمبت کلی خپل یونین کونسل لري او بیا دغه یونین کونسل په درې حصو کې تقسیم دي. د دې ځای آبادی به تقریبا د 20,000 نه تر 22,000 نفوسو باندې مشتمل دي. د دې سیمې مشهور شاعران محمد پرویز حکیم صاحب، مرحوم سمیع الرحمن او مولوی عبدالباقی صاحب دی. د دې ځای شاه زلمی په کیل کود هم مین دی. آفتاب خان، بلال خان، تاثیر خان او اویس خان د دې سیمې مشهور لوبغاړي دي. مرګرو گمبت کلی لوی کلی دی. په یو ویډیو کې ثابت کلی ریکارډنګ کول ګران کار دی. ان شاء الله د گمبت کلی بل ویډیو به هم جوړو. د تورو معیار دولت دوبیان اکوڑا خټک او ګړی کپورا په مینس کې آباد گمبت کلی خو زما ډیر زیات خوښ شو. یقینا چستا صبح هم ویډیو خوښه شوی. زه د ظاهر علی بای او د صلاح الدین بای ډیر زیات مشکور یم
چې مالې د دې خيستا او زړه راخون کې کلی د چکر د لګولو دعوت راکړو. تاسو ته خواست دی چې د خپل خړو پړو علاقو سره به مینه کوئ. دا هم مینه ده چې ویډیو د سرړ واندې واندې شیر کړئ. په هر کې حسب دستور د ډیرو دعاګانو درخواست کوم. د خپل ځانونو ډیر ډیر خیال ساتئ. د الله تعالی په امان.